جنوبی وزیرستان په وانا کې د ډیجیټل سکل دریم بیچ د انعامونو تقسیمولو دستوره شوی د دستوري مشر میلمان ډی ای جی ایف سی طالب المان ته په کامیابۍ سره ټریننګ سرته رسولو باندې مبارکي ورکړې د شمالي وزیرستان په دوسرلي تحصیل کې فوجي چارواکو د ضلعي انتظامي پولیس چارواکو او د نادرا چارواکو سره ملاقاتونه کړي چې پکې د عامو انتخابات د کامیابۍ او د امنیت په چارو کې د بهترۍ لپاره د دوه اړخیزه همکارۍ په زیاتولو خبرې اترې شوې عراقي د مقامي بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د سیول او عسکري حکامو او 50 مقامي مشرانو په ګډون په سیمه کې د سولې د ټینګښت او د ستونزو د هواری په اړه ګټوري خبرې اترې شوې د کمانډر او رګزی سکاوټس په مشرۍ کې د ضلع انتظامی او د غلجو مشرانو په جرګه کې په سیمه کې د بنیادي سهولتونو د ښه والي او د اورپیخو ستونزو په هکله د مؤثرو اقداماتو په اړه مشورې شوې د شمالي وزیرستان په شیوا او سپینوان تحصیل کې د بدر ټاسک فورس کمانډنټ د علماو د سیمې د قومي مشرانو سره لیدنه کړې د لیدنې په مهال په سیمه کې د امن او امان د برقرار ساتلو او د خلکو د ستونزو د هواري لپاره د ځایي مشرانو د ذمهوارۍ په اړه خبرې اترې شوې.